چې دا څه کړي دا څه کړي و چې کم کم نه نه رقم نه ټول هغه ته بد کس نه دي زړه په الله باندې ستر څو پر رقم دې دران دا کړي نه و چې تر هغه پر کې دي چې دې رقم حق ادا نه دي دي کام په ما پر خوار سواګ بیگا دای نبی سندره دي نبی غزل چې دا زړه پر ادا شو پر لای دا څومره بیگا راته وي تاسو زه تا خاط منم او زمام خوش لاری دا بول بل پر سمد من نه دیم بلک تا دی ریاست تا دی یعنی خداری ریاست نوی دارم مان بر اصل خواهر زمین سبوت تا بس دا خود مو کار دا سهر شور جی دا سهر دل تا غڑ گٹ افسان غڑ گٹ افسان غڑ گٹ افسان غڑ سوی پتشتای زمان پا هر یو چن سڑیم سکتا او یار مون باندې بوج دې مون مجبور او ٹھیک تا واٹ از دس دای مون مجبور دس از ناٹ این هر نوې زیاتې بد شي نور وځي هوي نن ما او تا و دې دا هغه پښتو چې ما او ستاسو مخالفت سره دا غوښته و دي دا مو کې مون په خپل تکلیفونو باندې خپل کار ته ورکول شو دا تکلیفونه نه دي دا څه دي دا انویسټمنت دی هلته ته د کامو د وطن د یواله یو د شش ون نظریات پی جوڑوی مزده گلخانان یا خدای نه دیم گلخانان یه چوک مشته تون زمون گونه دی طول ده خرش بود سهر لامونگا مشه هم داو چی پتانی در سلطفیش کی و زمور تا شورتی ورکو ده چیز گرد بود مشه کسی پیغام ورکو ورکو آفاز لائمی نا خیر وای وای چی سوی نا خدای ما بعد لرا خدای مو خوشحال لرا زما د خوشحالی جذبات کله د غم وي کله د خوشحالی زما د خوشحالی ډېر جذبات دي د خپل وطن د خپل کام په خاطر باندې نن زه تکلیف کړمه دا زما تر ټولو لوړ اعزاز دی ما کېدی شي د کام سره د وطن دپاره د مینې اظهار کړی وي ثابته کړی مې نه وي حد کړی ثبوت وي زه نن د غلو د بل شي دپاره نه یم راغلی ما د خپل کام او وطن مطابق دا ویلي وي چې د برابر ژوند وکړي کوٹ کے خوشی سے ہم ناس نہیں دیکھا خدا تو کوٹ ٹائمنگ دی تاسو دی ٹائم کوٹ کی دا پیش کبول تاسو تو نہ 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 بس دا وش ڈاری کی ہوا